جی ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو وینئ راغلی یو نن د بخشالی د انټرچینج نه یو شارټ کټ روډ اوتري کټخټ کاکړي ر سره لنډه باندې دا څنګه اوتري چارغولې طرف ته څنګه چې تاسو پته ده د بخشالی د الری د ټریپ ډیر زیات مسالې چلی کوي خو د بخشالی بازار ډیر زیات تنگ نه نو بل خو چې دی کې بخشالی کې خپل انټرچینج رال نو چې اکسترا کم ټریپ ته د بونیرو د سواتو نو هغه هم په دې بخشالی باندې راغی نو بیا صوبایي حکومت دا یو خاص وکړه چې د بخشالی د انټرچینج نواله یو شارټ کټ روډ تاسو منظور کو په کاکی کې ډیر باندې وروته دغه شانت لک شانت بیا د لینډې سره ټچ شو او دا سی بیا اخوا اوته کټخټ علاقو سیټ تا نو تاسو موږ سره اوسه یو ملګری سره هم د پروجیکټ په حواله باندې خبرې کو چې دا به مزید څومره ټیم اخلي چونکه دا زما په خیال ډیر ذات کمپلیټ دی خدا خپل چې پکې کم راغلی دی د بخشالی کې چې دا کم مین خپل دی نو د دې پل چې کم دی نو دا به لږ شانته ټایم اخلي نو مې بي چې باقي روډ کمپلیټ شوی موږ سره اوسه نو ماشاء الله تاسو خو د سټارټ نه په دې پروجیکټ کې کار وکړو او کوې اوسم اوسه پورې څومره وخت شو چې دی باندې کار شو شروع دې څومره وخت شو یو کال شو ها جی روزه کې په دې سر وسټارټ شو صحیح او کار پوه شروع شو اصل کې دا پټی دي او دغه زمیدار خلک ته کنه خپل دې یو ور دی دغه دې ولختې دوه بخري دي تاسو میټیریل شیفټینګ کې مسلې دي میټیریل کې مسلې دي بل دا ته لکه بال پول نه پارته مون کار کوو وو براله دا نه کار پوه شو صحیح نور کار شو دې کمپلیټ او بس دا پول دي او خپل دې دا بل ټیم دي صحیح دا به څومره ټیم والی تاسو انجینران سے ہوئی ستاسو ٹیم سے ہوئی ستاسو ماہرین سے ہوئی چھے دا پل پا جوڑے دو کے با مزید سمنا ٹیم لگی دا با انشاءاللہ تعالیٰ چھے اٹھ نو مہینے نو رہے گی اٹھ نو مہینے کنفرم بے بس دا اور دیکھے تاسو را ٹیم سمرا پاتے دے دا روڈ تاسو طرف مکمل ٹیم سونا دیکھے موشا بارہ مہینے نو رہے پاتے دی بکا صحیح مطلب دا با دا پل وقت نمخ کی تاسو انشاءاللہ مخ کی مدار پل میں ٹھے بکسٹر انشاءاللہ کا خیر دیرہ گرانو کتن کو سنگ چی مشر دے خبر وضاحتو کو چې دا بخشالی روډ چې کم دی نو دا نور جوړ دی خو صرف یو دا پل چې پکې په خوړ باندې کم پل دی نو چونکې دا په د دې محلي وکو د دې دا لوکیشن څه په داسې ځای کې راغلی دی چې هلته دوی دپاره میټیریل شفټ کول دوی دپاره مشینري راوړو دوی دپاره سریا سیمنټ جنریټر نور سامانونه راوړو په دې کې مسائل ډېر دي انشاءالله دوی وایي چې په نه هم میاشتو کې به دا پول انشاءالله چې کمپلیټ شي او ډېر زر ده چې د بخشالی د ګردو نواح عوام به د دې نه فائدې اخلي ډېره مننه ابوبکر صدیق کیمرامین عنایت الرحمن د لوی الله په امان